پاک الله پاک اولوی نوم کرنا د پیروی د محمد دا گننشت پا جهان بل رنا زما ډیرو قدرمنو ډیرو عزتمنو سپیزلو پختنو افغانانو رونو خویندو زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو پا غگ یور وایس ٹی وی لندن که د پختونخوا غگ شامل قدرمنو تاسو تا یو پروگرام یو خبرونه ما د بورډ بازار وړاندې کړی و تاسو کتلې ده تاسو خوښه کړې وه زموږ دا خواهش دی بلکې زموږ دا کړنلاره ده چې دې نه پس کله کله موږ د پښتنو کلتوري پروګرامونه هم تاسو ته پیش کړو د خوراکونو په باره کې چې کم زموږ پروګرامونه دي چې زموږ د پښتنو ښارونو کې کم کم قسم خوراکونه تیارېږي نن هم زه یو تاریخي بازار ته روان یم او دا ډېر تاریخي بازار دی چوک یادګار ګینټاګر په دې باندې مې یو ډېره ښایسته خپرونه جوړه کړې ده او دا چوک یادګار او ګینټاګر رښتیا چې د تاریخ د پښتنو د پېښور د تاریخ د عصمتونو لوی سری دی چوک یادګار سری چې لږ به راوخیږي نو تاریخي ګینټاګر دی کوم چې انګریز سرکار جوړ کړی او بیا هغې سره چې په دې چړۍ باندې وخیږي نو فوډ سټریټ دی دا یو فوډ سټریټ دی او دې سره د سیټیانو محلونه دي د سیټیانو محلونو باندې هم زما اراده ده چې زه یو ښایسته خپرونه تیاره کړم د هغې نه بره چې تاسو وخیږي نو تحصیل دروازه ده او د تحصیل دروازې یو نوم دی یو مقام دی وایي چې د مغولو باچایان به راتلل نو د تحصیل دروازې په دې محلونو کې به یې سټی کوله یعنی دمکو کیدل به او بیا به د کابل په سفر روانېدل نو د پېښور د فوډ سټریټ دوره کوو راځئ ما سره تاسو په دې دوره کې شامل شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ستاسو ډیر مننه چې تاسو موږ ته دلته تشریف راوړل او موږ لم یو موقع راکړه الله رب العالمین ستاسو ژوند کې ستاسو عمر کې برکت واچي الحمدللہ دا د مشهور تکو والا خان زیب صاحب دی الحمدللہ دلته ډیر خلک ډیر په ګڼ تعداد باندې راځي او خاص کر رمضان کې الحمدللہ دلته ډیر زیات خلک راځي ځکه چې دا الحمدللہ تکی ډیرې صفاتی کیږي او ډیرې ذائقېدارې دي او تاسو ته هم دا دعوت درکوم چې څومره ملګري دي او تکو شوکین دي یا دغه دي خامخا دلته تشریف راوړئ انشاءالله تاسو ته به د دې د ذائقې پته ولګي جزاک الله خیر او ستاسو ډېر شکریا ادا کوم چې تاسو راغلي موږ نه انټرویو واغسته دلته د لنډې لنډې نه خلک راځي چې کو خوراک دپاره راځي او زیکم خله زیکم خله غټ هم ده او دې وخت سره لږ معمولي ګراني راغلې ده د حالت مطابق چې دا ګراني خو بله رسمان نه راځي انسان څه نشي کولی که نه نو دې ټایم کې لکسیت موږ لږ ګران کړی دی په دې وجه باندې چې یار یو شی ګران دی وړی ګران شو تیل ګران شو مسالې ګران شو یار یو شی راته یو پتر بل شوی دی او زړه ډېر ځای نه خلک راځي الله دې خلکو سره خو کې تاسو سره هم الله خو کې او زموږ ان شاء الله غو هم سي غو خروړو خو غو خروړو چې کوم شی په خپل خپل هغه په بنم کړو غلط شی درو السلام علیکم زما نوم منصور دی د پېښور اوسېدونکو ما پېښور کې پاتې کیږم او دا تیو کالونه زمونږ دا زوړ دکان دی زما د نیکه دکان دی او دلته کې زه په خپل هم کار کوم مونږ ډېر خلک راځي ډېر وخت دکان دی مشهور دکان دی هر ځای نه خلک راځي او روژه کې دکان کو لاو روژه ماتې نه پس هر سړی راځي تراوی چو کې بیا ډېر زیات راشي او هر سړی ښه په مینه راځي باندې زمونږ ځای کم ډېره ښایسته ده او غو هم ښه خرڅو بلداره زمونږ چکنی هم ډېره زیاته مزیداره ده چکنی دپاره هم ډېر خلک راځي
او ډیر کسان نه لری لری زینو نه خلق راځي بلکې ملکونو نه بګوم هم خلق راځي د دوبه نه پکې راشي سعودي نه پکې راشي په پاکستان کې بیا راشي جلې والا صوبې والا دې زنه خلق راځي نو خلق خو په شوک راځي خو په مین راځي خو خوراک واړي خو قیم او بل زمون د زیکې تاسو تاسو زمون د کتون کو نو کې لکه مطلب دار چې کم کسٹمر مونږ لا راځي دا غنه دا تاسو کوي چې زمون د دکان زیکې څنګه دا او ډیر په شوک راځي ډیر په مینه راځي مونږ لار نه خلق راځي او خو د خوندو زیکې لا راځي تب السلام علیکم سلیمان نامه مې ده زه راغلی ما ورسک روډ اریګیشن کالونی نه دلته دې ټیکول راغلی و دې خلکو ډیر تعریف کولو مونږ هم ورله راغلو نو ماشاءالله ډیر زبردست پندوري دیګی ریټ هم کافی بهتر دی او ټیکو هم ډیر زیات پاند دی السلام علیکم زما نوم شهریار دی زه د لزا کروڑ سودین کوم دلته زه روزانه ډیلی بیسز باندې راځم دا ډیر مزیدار سیخان دی نو ډیر زیات مشهور دی په پیښور کې او نن سبا یې ټیم نه تیز کړی دی بس دا عوام ډیر زی راځي دی د دې وجې او دلته پر لکو خلک د ورځې راځي او سیخان ډیر مزیدار دی ډیر مزیدار دی یو دغه دی د دې یار یو کار ټیک دی او ډیر ښه سیستم دی او سیخان ډیر مزیدار دی دوی سره د فلحال فیملی لپاره ځای نشته دی خو دوی لګیا دي جوړی او دوی نور کار هم دلته کې کولډ ډرنک مولډ ډرنک هم ډېر برابر دي هر یو کار دی صحیح یاره جی دا خو الحمدلله هر سړی ته معلوم دکان دی فضل جی دکان دا خو ډېر پخوانی دکان دی او مونږ ورسره دلته کار کوو دا ټیکیم پخو بل هر یو کار ورسره کوو ځکه چې زمونږ د مشرانو غوندې دکان دی او دا انشاءالله دا ټول بازار کې بلکې ټول پاکستان کې به انشاءالله داسې ټیکه نه وي دا ډېره ښایسته ټیکه ده او ډېره مزیداره ده دا چې تاسو وخورئ انشاءالله تاسو ته پته ولګي او دا کوم چې ملګري راغلي دی مخوره او ښه معلوم دکان دی ټولو ته انشاءالله السلام علیکم در را شپروت را لسه والا بیشوی خب مزیدار لسی خرسو بیشوی سو رو بگیده سر را تیم راتی شد تا شمال بیشوی سر خدیر میره بانی هر تو تفر راتی شد بیشوی نور خلق راتی شد کتل شد چی کول شد بیشوی چکا در را چکا سر مزگو دیگه را ما سه استیمال دیگی لسی وی را لسی وار استیمال دیگی چکا استیمال دیگی دیگی را را بیشوی و با استیمال دیگی خمال دار بیش از 100 روبه گیلاس تی اشکرور یه خانجیب دیگو آده مزیدار آده من که بیمیس کنیگه جید کنیم السلام علیکم اور اچھے اور اچھے اور گران وڑی گران داسی سان اور ہا دا اور گاٹی ماٹی نشتا پکی بندوس کالو نہ ناسیو ماگا ہاسا دا ماگا ہی کاسا دا اور ہا جی تے سب بندو بس او کوئی دار سارزان کوئی ہا دا بمون کو 280 روپے بورے باغش دا اومومم دا لانجو اول په 2000 باندې دا مورې ورسېدا دا کم دي انصاف دي اورې جی ها زمونږ سره باندې پیسو کوي غریب تړې تبا دې دې ټیم چار کې امداد دې سروې 5 روز کا سان راشي نو سر راشي اورې ها